السلام علیکم مینوالو، امید لرم چې په صحت بروغې او کوله جون به تیروئ. زه نن تاسو سره یو سایلنٹ میسج شیر کوم چې تاسو دا میسج وګورئ او خامخا شیر کړئ. زما لپاره نه، خاص کر د غریبانو د عزت سوال دی، دا تاسو بچ کړئ. د عزت ورځ تاسو په لاس کې دی، او زیات تر دا د هغه خلکو کوم چې خیراتونه، صدقې، زکاتونه ورکوي، او د هغو سره په لاس کې د یو په ځای دوه موبایل او کیمره، خاص کر کیمرامین هم وسرئ، او دې لپاره هغه کیمرامین ګرځئ چې کوم ځکه زه خیرات صدقه کوم هغه به ته زما تصویر اخلا او بیا په میډیا باندې شیر کوه. نو دا غلط کار دی یار، مړه دا دې شون ته ضرورت څه دی چې ته صدقه، زکات، خیرات دا شیزونه ورکې او کیمره، موبایل. زه تاسو ته په دې سکرین باندې یو څو تصویران خیم دا وګورئ، تاسو په دې سکرین به تاسو ته ښکاري. دا پردی زنانه، پردی خور، پردی لور، دا خو د هغو د کور یو عزت دی یار. او بیا مسلمانان پښتانه، ځان ته پښتانه وایي یار، په مسلمانان ته به الله لسه جواب ورکوي. ته د پردی زنانه تصویر راواخله او په سوشل میډیا باندې شیر کوه چې خلک ویني، ستا به نیت یو صحیح، خو دا پیسری د بره نه کیږي یار. پلیز دا شیزونه مه کوئ. مړه چې کوم ځای کې زه خو ډېر زیات خفه کړم، ما نه غوښتل زه په دې ویډیو جوړه کړم، خو زیات خفه شوم. مړه دا شیزونه پرېدوئ. که ته خیرات کې، که صدقه کې، انم الاعمال بالنیات په بخاری اولنی حدیث هم دی، نبی رسول الله وایي چې ته څه کارم کې الله پاک ستا په نیت باندې فیصله کوي. که ته صرف د فرض نه علاوه چې په هغه کریاکاري نه وي، نور په هر شیز کریاکاري راځي، که ته نفل کې، که ته هر څه کې، که چا د وجه تا مونځ اوږد کو، دا ریاکاري ده، دا شیزونه مه کوئ. او بیا صدقه، زکات، دا ورځې دي، دا کو خانان دي او که غریبانان دي، ته وګرځې د خلکو لپاره چاندې وکړي یار، په کلو کې وګرځې، په بازارونو کې، په هر ځای کې، په جوماتونو کې ولا چاندې وشي، د هر کس په کې پیسې راشي، او هغه ولا ته نیکی کر در یا مډال تا تاسو سره اغست یار. د دې شیزونو له قلار شي، که چرته ځئ، تاسو ته یو ریکویسټ کوم، پلیز سوال درته کوم مینت، چې چرته ځئ، که د خیرات، صدقې، دا شیزونه ورکوئ، خو دا کیمره، موبایل، کور پرېږدئ. د دې شیزونو نه سنه جوړیږي یار. تاسو کو نیکی کوئ د چا سره؟ د الله د رضا دپاره، د الله رضا سبب وګرځوئ. ته د انسان دپاره، زه به څه کوم، کیمره ما راواخسته، زه به چاله 1000 روپۍ، 2000 خیرات ورکړم، زه به کیمره تصویر باسم او کړس ما وخېجو، او چې خلک ویني پلان کې صدقه وکړه، زکات وکړه. دا ورځې په موږ راغلي په دې کې تاسو د غریبانو مدد وکړئ، د موقع نه فایده واخلئ، خو دا د خلکو سره مه شریکوئ. حدیث کې راځي مفهوم داسې چې کله ته چاله صدقه ورکې، دا ګس لاس هم ته مخورو، دا شاته کړه، دا پښې لاس ولا صدقه ورکړه. او موږ څه کوو چې کیمره، موبایل راغستی، او د خلکو سره بیا په میډیا باندې پلان کې دا شلو کو، دومره خیراتونه ورکړل، او دغې نه مخکې پوسټ مو کې پلان کې دا شیزونه ډېرې به ودرولی. تا تاسو څه کوئ یار؟ زه تاسو په سکرین باندې خیم بار بار، دا شیزونه مه کوئ. پردی ښځه، لور، دا دې تاسو هغه عزت ختم کړو. هغه د شرم کیمرې ته نه شي کتلی، وایي غریب بوک سي نه، شرم سي مرتی ہے. دا خبره صحیح ده. ته په خپل ځان راوله، الله دې په تا داسې حالات نه راولي. تا ژوند د ژوند سره تړلې خبرې دي، په انسان هر قسمه حالات راځي، الله پاک د انسان په تقدیر کې لیکلي. هغه باندې غریبي او مالداري دا په هر ټایم په انسان راځي، په دې سره ټایم نه دی معلوم یار. که ته خپل کور، د خپل کور بر په ځان نه وله یار، ستا کور ته څوک خیرات صدقه راوړي، او ستا خور، نور څوک نه، مور، دا روز یو کیمرې ته مخامخ ودرېږي، ته په خپل ځان، ستاسو لږ سوچ کوم، په ګریوان کې لږ سوچ وکړه یار. دا ته وروسته په دې پسې سوی خیرات صدقه تا واغسته، د زور نه دو میکزیمم 5000 روپۍ به تا ته فنډ رالی، پیکیج رالی، خو ته به وروسته سوی ریلیف درکوي. خو دا خبرې په میډیا باندې مه شیر کوئ، دا د خلکو عزت سوال دی. غریبانان سره لږ مدد وکړي، په دې طریقه مه کوئ چې ته خلکو ته وښایې چې ما پلان کې دا شیز ورکو. ستا رضا، ستا نیت په صحیح، د الله رضا، دا شیزونه مه کوئ. زه ډېر زیات خفه کړم دې شیزونو، ما غوښتل هم نه چې زه په دې ویډیو جوړه کړم، خو چې کله مې اینې په میډیا باندې، په نیوز باندې، په ټی وی باندې، فیسبوک، یوټیوب، هر شیز باندې د دې خلکو هغه مذاق، هغه یو هغه دغه ته جوړ کړی دی، بس سلف زول نشم زه استعمالولی. دا شیزونه مه کوئ. که چا سره نیکی کې، که چا سره هر څه کې، الله رضا، چې الله معینی، الله پاک په هر ټایم تعینی، ستا په سر ولاړ دی، هغه تعینی، هغه تا نه په یو ټایم کې هم ناخوا کیږي، خو چې کلم سکے، پلیز یار دا شیزونه مه کوئ. دا دینه اسم نه جوړیږي، دا ریاکاری کې راځي. هغه خپل پاک مال، هغه صدقه، تاسو هغه نیکی کر در یا مډال، هغه دا شیز دی چې ته نیکی وکړې او دریاب ته ښکته وغورځې. او بیا صدقه او زکات ورکوه. یو کس په صدقه به زکات به یو کس ورکړي، خفه هم په دې شي، او دنیا به ورسره اسې ودرېږي، او د هغه کس سره به ولاړې، ته چېرته دته په سکول کې یا په څه شي باندې ایوارډ میلاویږي، چې زه ورسره شریک یم، په میډیا راشم، خلک ویني چې د ایوارډ واغسته، پلان کې ورغورکو. دا خو د یو فخر خبره نه ده، په دې کې انسان له شرم پکار دی، چې ته د الله د رضا، رضا د الله نه، بیا خیر دی، بیا کوه، په دې کې زه هېڅ خبره نه کوم.
کدا الله درزا نه نو بیا کو په سوشل میډیا کې کو په ارسه کې تصویرونه باسي د انسان د عزت تباہ او بعد کو خپل خیرات او نیکی دغه ارسه پسین ویړل اور دی وته بلګو پلیز یار د دې شزونو نقلار شي دا زمونږ انسانانو باندې حالات راغلي د سیدی چې هر انسان د په هر انسان نزي چې یو بل ته محتاج کیږي په هر انسان نزي په دې کې شک نشته دا الله پاک په انسان باندې حالات راولي انسان په یو بل باندې نشي راوستي او دا الله پاک انسان په تقدیر کې دا فیصله لیکلي څوک به غریب کې څوک به بل ته محتاج کی خو هغه د سیمه کې څوک به ستانه په څه شکل کې خیرات غواړي څوک به یو آسان کی او تر ازه په جماعتونو کې او د خلکو نه مال را جمع کوا او د هغې باوجود هم تصو په تصویرانو سره وباس او کیمره او موبایل څوک به سره سیلفي اخلي یو به دلته پیکیج ورکړي 1000-2000 روپۍ به ول ورکړي او بل به سره په خپله لګیا سیلفي به ول اخلي ما تاسو په سکرین هول بیا هم دلته په لاسټ کې خیم دا وګورئ دا پردی خور مور لور وی کاپیره شکر او په کوبر وباسي کدی زموږ مسلمانۍ ولیدا زه تاسو ته خیم دلته ډیفرنس دی مسلمان او د کافر په سکرین تاسو ما دا پکچر وخو کافر چې کله صدقه کوي لکه دا هغه په ذهن کې ارسه صدقه ده کوار صدا هغه لا ته پته ده کافر کې صرف د کلمې کمې دي پر نن سبا دا ورګه تاسو وګورئ نور هغه کې ارسه پورې دي هغه چې کله چا سره هغه نیکی کوي هغه په نسبانی هغه په یوزي کې په یو لار باندې یو شیز کې دی غریبانه نازي راخلی او چته خپل کور ته ضرورت پوره کوي او زمونږ داسې کور ته ولوي سي او پردی خزي او پردی غریبانان بوډاګان هر څه برو باسي غریبان په قطارونو کې ودرولي او دا خو لا غټه خبره یو 5 روپو ولا ماسک براوالي په بازارونو کې ویډیوګان کې مرمنو بیا په غریبان قسم قسم نغمه او هر څه ولګي ته به دا یو جهاد وو مکه وې دا شوزنه مړ یار قلار شه دینه دې هیڅ نه جوړي پلیز یار زما دا یو میسج دا د زیاتونه زیات شیر کې زما د لپاره نه د غریبانو د لپاره چې او بیا څوک چې خاص کړه صدقې کوي که خانان دي که غریبانه څوک ولا چاندې کوي که هر څه کوي د دې غریبانو عزت ملوټ کوي تا تاسو غر کړل دیو په سوشل میډیا باندې د کور هغه عزت تاسو کار کو خلکو ته چې دا خلک دیو دا چاندې کوي او د خلکو نو سوال کوي خیراتونه غواړي تاسو زما کوي ما تاسو ته هم وي که ستاسو په کور چې دا حالات راشي او ستاسو کور نه الله دې نه کی دا زمونږ عزت ته که چته خور مور روزي او بار دغه صدقه خیرات اصولي او هغه د تصویر والی بیا په سوشل میډیا فیسبوک په بل څه باندې شیر کین ته بس ځان سره لږ سوچ کوي چې کلم یو کار کوي دغه نه مخکې سوچ کوي چې زه دا کوم د دې بل رل سره وزي هغه تصویر د خلکو سره په موبایل کې سیو شي دغه اخر سره مسلمانان هغه خپل د خو بیا پښتو ته خلکو غوړ خپل غیرت په ځان کې لګ پیدا کوي پلیز یار ما تاسو دا میسج یو زیات نه زیات شیر کړئ او چې سم کوي انما الاعمال بالنیات الله پاک په نیت باندې فیصله کوي چې سم کوي د الله د رضا لپاره کوي کو هغه تاسو غریبانو سره حق کوي کو ارسه کوي که خیرات صدقه ور کوي خو پلیز دا کیمرا موبایل دا په کور کې پریدا وي چې دا څوک نه وي هوپ چې تاسو ما په دې ویډیو میسج پوه شئ او لویر بم سپارم عزت درنه غواړم د الله په امان.